بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. دا زموږ ګړندنۍ ویډیو ده د دې کورس مطابق CSS stands for cascading style sheet. د مونږ د څه لپاره استعمالو د مونږ د پریزنټیشن اف HTML ویب پیج. مخکې کو HTML کورس تاسو نه سټډي کړی او هم نه کمپلیټ کړی، لمبه HTML کورس کمپلیټ کړئ، دا نه پس CSS کورس شروع کړئ. په دې کورس کې به مونږ زده کوو چې څنګه مونږ یو ویب پیج ډیزاین کوو یا د هغې پریزنټیشن مونږ څنګه چینج کوو. په دې کې مونږ به مختلف سیزونه زده کوو. ټیکسټ سایز، د سایز مونږ څنګه چینج کوو. کلر، د یو ټیکسټ کلر ایله ریډ، بلو، گرین، هر قسمه کلر ورکول به په دې کورس کې مونږ زده کوو. بیکګراوند کلر، د یو ویب پیج بیکګراوند کلر چې هغې بیکګراوند کلر به مونږ څنګه چینج کوو یا په بیکګراوند باندې به مونږ ایمیج څنګه لګو یا یو ویډیو څنګه لګو. پیډینګ، مارجن and a lot of other things او مختلف ډیر سیزونه په دې کورس کې انشاءالله تعالی مونږ زده کوو. د ټول نړمبنې VS کوډ به اوپن کړئ. دا زموږ سره یو ایډیټر دی چې په دې کې مونږ خپل ویب پیج هغه کوډ کوو، ډیزاین کوو او دا به اوپن کړم. به چا نه انسټال کړی ګوګل ته لاړ شي، VS کوډ ډاونلوډ کړئ. دا فری دی، دا یو لایټ ویټ ایډیټر دی. ډیر شي ایډیټرز موجود دي څنګه چې ایټم دی، دا شان کوډ بلاک دی، مختلف ایډیټرز موجود دي. خو VS کوډ دا پکې د ټول نه بهترین ایډیټر دی، لایټ ویټ دی، فری دی، ډاونلوډ کولی شي په اسانه سره. په دې کې مونږ اوس په ډیسکټاپ باندې یو فولډر جوړ کړی دی چې CSS پریکټس لپاره یو فولډر به په ډیسکټاپ باندې جوړ کړئ یا فایل باندې اوپن فولډر. نو مونږ آلریډي اوپن کړی دی نو CSS په دې کې بیا یو دوه فایلز جوړ کړئ، او دا index.html بل style.css. index.html لمبنې به بیسکس چې زموږ سره دا به زموږ سره راشي. بیسکس ډیزاین به زموږ سره دا HTML راشي. ها نو دا HTML ټیګ کې چې مونږ څه هم لیکو آټو زموږ سره په HTML پیج باندې پرنټ کیږي. دا شان بیا زموږ سره هیډ ټیګ دی، باډي ټیګ دی، دا به الریډي تاسو په HTML کې زده کړي. دې سره لینګویج، دا زموږ سره انګلیش لینګویج مونږ ورکړی، نو مونږ به خپل تمام کوډ په انګلیش کې لیکو. نو اوس دوه قسمه ټایټل باندې کوم چې په ټایټل د یو پیج په ټایټل بار باندې، فار ایگزامپل دا زموږ سره پیج دی او دې په ټایټل باندې ټایټل بار باندې دې چې څه ډسپلی کیږي ټایټل بار باندې چې څه ډسپلی کیږي دلته زموږ سره دا په ټایټل ټیګ کې مونږ لیکو. دا په ټایټل ټیګ کې CSS پریکټس. ها اوس زموږ سره مختلف قسمه د CSS سټایلینګ طریقې دي. یو زموږ سره پکې دی انلاین سټایلینګ چې هغه مونږ د ټیګ سره سټایلینګ کوو. بل زموږ سره انټرنل سټایلینګ دی. بل زموږ سره ایکسټرنل سټایلینګ دی. انلاین سټایلینګ فار ایگزامپل په باډي کې H1 ټیګ واغستو، H1 ټیګ کې کو  hi.
اور پیج سیو نو اوس د دې ټیکسټ کلر مونږه چینج کول غواړو چې د دې ټیکسټ کلر مونږه بلو کړی ریډ کړی یلو کې کوم قسم چینج نو یو د ټیک سره سره دې سټایلینګ کول یعنی کې سټایل کلر بلو دا اوس مونږه اوپن کو دا پیج open with live server دا hi welcome to our page او text color زم سره blue دی دا هم زم سره د سټایلینګ یو طریقه ده بل طریقه دا ده چې مونږ انټرنل انلاین سټایلینګ ور سره نه کو بلکې ځان لا په دې ویب پیج کې سټایل ټیګ والو سټایل ټیګ او پای کې تمام پدې سټایل ټیګ کې تمام سټایلینګ چې څومره میتھډز دی هغه اپلای کو دیتا انټرنل سټایلینګ وای فار ایگزامپل h1 ټیګ اوس مونږ د دې کلر چینج کول غواړو کلر زم سره براون کلر ول مونږ براون کوم دا مونږ سیو کو کولن نه سیمی کولن کلر زم سره براون شو دا ټیکسټ کلر به زم سره اوس براون شي دا انټرنل سټایلینګ وای اوس د مونږه بیک گراوند کلر ول چینج کو بیک گراوند کلر دا زم سره بیک گراوند کلر د h1 ټیګ چینج شو دته انټرنل سټایلینګ وای دته انټرنل سټایلینګ وای او بل زم سره یو طریقه ده ایته زم سره ایکسټرنل سټایلینګ چې هغه مونږ یو بل یو ځان له پیج یو ځان له فایل جوړ کو څنګه چې دا ما جوړ کړی د style.css او پای کې د تمام څومره چې میتھډز دي د سټایلینګ هغه ټول په دې ځان له پیج فایل کې اپلای کو دیتا ایکسټرنل سټایلینګ وای او په دې کې به موږ د دې فایل سورس په دې کې پرووایډ کو په html پیج سره بدل لینک کو په نیکسټ ویډیو کې به ان شاء الله تعالی موږ ایکسټرنل سټایلینګ زکو امید لرم تاسو دا ویډیو خوښ شوي او کو تاسو دا کورس زده کول غواړئ زموږ چینل هم سبسکرایب کړئ او تمام کورس خپد غور او فکر سره او خپه شوق سره زده کړئ او کو خوښ مې لایک په دې ویډیو باندې لایک هم ورکړئ الله حافظ